خلق د امن چغې وهي د دنیا مختلفې پالټۍ دي، مختلف مکاتب فکر خلق دي. څوک یو منشور پیش کوي، څوک بل منشور پیش کوي. څوک وایي په دې ملک کې په دې دنیا کې امن به په دې راځي، څوک وایي په دې به راځي، څوک وایي په دې به راځي. لیکن یو منشور قرآن پیش کړی دی، یو دستور قرآن پیش کړی دی، هغه ضمانت د امن ورکړی دی چې ملک نه فساد چې ختمیږي، قتل او غارت چې ختمیږي، ملک چې سیف پاتې کېږي. د هغه دپاره قرآن کریم 4 قوانین ذکر کړي دي. مختلف قومونو، مختلف مکاتب فکر خلکو هغوی دا منشور دنیا ته پیش کړی و. مخکې یو بادشاہ اجلاس راوغوښتله د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مخکې. هغه معروف مکاتب فکر خلک راجم کړل او ټولو ته ووایي چې یو داسې قانون جوړول پکار دی چې هغې سره د دې ملک نه د فساد ختم شي. یو جماعت خلک راپاڅېدل، هغه وویل چې بادشاه صاحب ملک کې چې امن راځي نو یو کار به کوو. بادشاہ ته یې ولیکل، مسوده ولیکله، بل یې ولیکل، په اسمبلی کې بل پیش کړ او د هغه بل خلاصه دا چې نکاح دې ختم شي. دنیا کې چې څونه فساد دی دا د ښځې نه دی، لہذا ښځه مشترک پکار ده، نکاح دې ختم شي. بس بادشاہ بل پاس کو، بس ټیک ده چې په دې باندې څه راځي، چې په دې باندې امن راځي، بس دا بل پاس. مسلمانانو څه زمانه وروستو یو ناشنا حالات پیدا شو، عجیب حالات پیدا شو. په دې کوڅه کې به سړی لدې وټک وهالي مړ به شو، د هغه هېڅوک قریبي رشتهدار به نه و، ځکه نکاح ختم شو. که نه چې نکاح ختمه شو، رشته ختمه شوه، نو انسانانو بې حرمتي شروع شوه. ځای په ځای باندې لاشونه پراته و، کله یو ځای پراته و، کله بل ځای پراته و. د انسانیت اهمیت او قدر ختم شو. بادشاہ ولګېدو، هغه جماعت خلک یې راونیول، هغه یې ټول پانسي کړل. وایي خدای دې تباه و برباد کې، تاسو خو ما ته فساد نور سیوا وکړه. د دې نه وروسته یو بل جماعت راپاڅېدو، هغوی یو بل بل پارلمنټ ته پیش کړ او په هغه بل کې ولیکل چې صیبه د فساد چې څونه په دې ملک کې دی دا د څه د وجې نه دی. هغه وایي دا د مال د وجې نه دی، لہذا مال مشترک کوي، مال کې د چا ملکیت ختم کوي، مال به د چا په ملکیت کې نه، مال به مشترکي وي. بادشاہ هغه بل پاس کړ. نو داسې حالات جوړ شول چې کله به زمیندار په پټي کې فصل به تیار کو او رشه به یې ودروله د جوارو د غنمو، نو هر سړی به ترې راغی، ځانه به ترې بوجۍ ډکوله او تلو به په خپل په مخه. زمیندار ته پته ولګېده چې یاره زما دا کړاو خو بې ځایه دی، زما دا کړاو پالتو کړاو دی، بې ځایه کړاو دی، ځکه ما ته د هغې څه ثمرې نه میلاویږي. نو زمینداران ولګېدل، زمینداري یې پرېښودله. چې کله زمینداري یې پرېښودله، ملک باندې قحط راغی، افلاس غربت راغی. بادشاہ ولګېدو، هغه جماعت یې ختم کړ. بهرحال ما مقصد دا محترم مسلمانانو چې مختلف خلکو، مختلف مکاتب فکر خلکو دنیا د امن دپاره مختلف منشور پیش کړي دي. یو منشور قرآن کریم پیش کړی دی زما مسلمانانو رونو اوریدونکو کتونکو. الله جل جلاله 4 قوانین ذکر کړي دي چې کله په یو ملک کې ته امن راولې، یو ملک کې امن، یو وطن کې امن راولې، دا هغه ځای نه فساد ختمې، قتل و غارت ختمې، دا اغواکاري ختمې، دا بې امني ختمې، دا خوف ختمې، دا فساد ختمې. نو قرآن کریم الله جل جلاله 4 قوانین بیان کړي دي.
پسورہ بقرہ کی آیت نمبر یوسل اویا کی 178 کی 178 کی اللہ جل جلالہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلى یو ملک چی امن راولے فساد ختمے دا عمل دا ملک اگا امن بحال کے او امن نافذ کے پا ملکی اللہ پاک کوئی داغی دا پر اڑنبے قانون دا دے چی تباغ ملکی بسزا و دا جزا قانون نافذ کے کله چې د سزا او د جزا قانون نافذ شي یاد ساتي ګوري هغه ملکی فساد نه پهلاويږي فساد ختميږي فساد رکول کیږي ظلم ختميږي هغه ملک نه قتل او غارت ختميږي هغه ملک نه ظلم ختميږي هغه ملک نه زیاته ختميږي پس باندې اولنې دستور اولنې قانون قرآن دا پیش کړي مسلمانانو اللہ جل جلالہ ملکی چی امن راولے نو پاگی کی اولنے قانون بدائی چی پاگ ملکی سزا و دا جزا قانون نافذ کے سزا اورول نہ گرے سزا قانون نافذ کول امن پدی باندی رازی نو کل چی یو ملکی دا سزا و دا جزا قانون نافذ ہوئی نو بیا بچے دی ہم گور یاد ساتے ماشومان بنو جلے کی گی د ماشومانو بے حرمتیاں نیون کیگی بیا پا ستا پا موٹر وے باندی ستا پا سڑکونو باندی د زنانو بے حرمتی بن کیگی بیا پا محترم زائنو کی محترم خلقو قتل بن کیگی ذکر چی سزاؤں جزا قانون نافذ شکر دویم قانون اللہ پاک کوئی ملک چی امن راولے فساد ختمے دا عقید پر اللہ جل جلالہ دویم قانون پیش کے سورۃ بقرہ کی یو سدریاتیا کی 183 کے اللہ نہ 180 کی 83 نہ 180 کے اللہ اللہ اکبر اللہ جل جلالہ وی تاسو دسی کلچ امن ملکی امن راولے او فساد ختم ہوئے داغی دا پارا دویم قانون دادے چی تاسو پاگ ملکی دننا مال با دا شریعت دا قانون موافق سکوئے تقسیم ہوئے ہوئی گئے دا فساد چی شروع شوئے دے حقدار تا حق ندے ملاو شوئے غریب تا داغا حق ندے ملاو شوئے مظلوم تا داغا حق ندے ملاو شوئے ذکر فساد شروع دے پدی ملک کی کیا اگو رہے سلور پدی تمام عالمی دنیا کی پد طول عدالتونو کی قچرو کی دو قسم کی سنن لڑاولے کی گئی یو قسم کیس تا فوجدارے کی سنن ہوئی فوجداری کی سنن دویم نمونہ چکم کیس تے اگر تا دیوانہ کی سنن ہوئی فوجدارے کیس آگا کی سنن تو ہوئی آگا کیسز دی اگر دا قتل او دا دی سر تعلق ساتی دویم نمبر کیسز پا تمام عدالتونو کی دا پراتے دیئے دا یو سڑی پا بل بنی دا اوکڑے جیداد باندی دا دونا زگی زمانی ولی دے وی دا زمان دے اگر زمان دے دا زمان محترم دا فساد دا دیزی نخور دے اللہ پا دی دوارو قوانینو کی اولنے قانون کی سزا دا جزا قانون کی اللہ فوجدارے کیسونو بھی خویستا قصہ ختمہ وارو کنا کیس وارو قصہ ختمہ کر لاوے سزا وارو سزا نافذ کا دویم نمونہ چکم دیوانہ کیسو ندی اللہ پاک پا آگئی کی ہم داویل چی قانون مال چکم دے دادا قانون شریعت موافق تقسیم کے دریم نمبر قانون اللہ جل جلالہ چی ملک امن راولے اللہ پاک وی ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل 188 کے اللہ ہوئی کہ ملک نہ بن نظام در رشوت ختم کے رشوت نظام ختم کا ملک نہ ملک بخپل امن راضی دا سونا بے امنی اور دا سونا حالات چی سخشی دی دا سونا مصیبتون چی پا دی ملک باندر آگلی دی اہم وجہ چکم دا اگر رشوت دا اور دریم وجہ چکم دا سلورم قانون اللہ دا دی ملک دا امن دا پار اللہ پاک پیش کرے دے پیو سل دریاتیا کہ اللہ ہوئی کتب علیکم الصیام یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم دتا مسئلۃ الصوم لارتباط النفس سلورم قانون دارے اللہ بس عجیب نظام دے کنا عجیب خلق دے قرآن نخل کو شاکری دا تعلیمات قرآنی و نخل کو بل طرف تا روگردانی کری دا
او څوک یو منشور پیش کوي څوک بل منشور پیش کوي یو یې پدی په امن راشي بل یې پدی امن دعوی کوي دا ډېر عقل نه بعیده خبره ده. نو څلورم قانون چې کوم دی هغه روژه ده. څه ده؟ روژه ده. روژه کې د روژې چې کوم دی بیا لس حکم دی حکمتونه دي هغه ما بیان کړي دي. روزو کې فواید اور برکات پاغي کې تاسو وګورئ. دا څلور قوانین دي زما محترمو د ملک د امن د پاره چې فساد ختمه فساد ختمه. سزا جزا قانون نافذ کا، مال قانون موافق تقسیم کا، مال قانون موافق تقسیم کا. او دریم نمبر چې کوم دی دا روجی سره ارتباط د نفس راځي. دا سبب د څه شي دی؟